ژوند نه بغاوت وکي غیرت چې سړی وکي تباه شي د بېننګو محبت چې سړی وکي ډېر ښه یاست. ولی رحمان تنها ټولې ملګري ته سلام یم قدرمن انشاءالله دې عزت وکړه یار مننه. خبرې مې ډېرې نه دي زده شتېجي نه به څه ووایه ټولې ملګري ته اسامه دې ولمنلو ولې مشر صاحب دی چې ټولې ته دسې شعره ډلۍ وي وایي چې د ژوند نه بغاوت وکړي غیرت چې سړی وکړي د ژوند نه بغاوت وکړي غیرت چې سړی وکړي تباه شي د بېننګو محبت چې سړی وکړي ډېر ښه یاست. او چې زړه چاله ورکړي او په نیمه لار دې پرېږدي بیخي لکه د کاڼو عبادت چې سړی وکړي ډېر ښه یاست. کیسې شعرانې وایي چې مسلمانۍ ته مې حیرانه شوله مسلمانۍ ته مې حیرانه شوله یوه هندو وه مسلمانه شوله او د هرکلي انداز مې داسې و چې په واپستګ باندې خپېمانه شوله او هلک د ایسې نشې ووجه چینه یې راخلاصه له ډېر ښه یاست. دی چې هلک د ایسې نشې ووجه چینه یې راخلاصه له زندانه شوله او سړیه څه په مینه څه پرېږده بس و خبره ډېر ښه. بلې څه شعره درته ووایم وایي چې څه اشنا او څه ناشنا غم راسره دی څه اشنا او څه ناشنا غم راسره دی ځان له نه یمه بلا غم راسره دی او زه به خپل څادر راټول کړم زه به لاړ شم خو کاپره یاره ستا غم راسره دی او داسې نه ده چې په خپل وجود مین یم لیوني د هر چا ډېر ښه یاست. د یو دوه شعره دې مو ته خپل ډله وي د ګټې په جامه کې مې تاوان راوړی د ګټې په جامه کې د ګټې په جامه کې مې تاوان راوړی شعره ډله وي وایي چې د ژوند نه بغاوت وکړي غیرت چې سړی وکړي د ژوند نه بغاوت وکړي غیرت چې سړی وکړي تباه شي د بېننګو محبت چې سړی وکړي ډېر ښه یاست. او چې زړه چاله ورکړي او په نیمه لار دې پرېږدي بیخي لکه د کاڼو عبادت چې سړی وکړي ډېر ښه یاست. کیسې شعرانې وایي چې مسلمانۍ ته مې حیرانه شوله مسلمانۍ ته مې حیرانه شوله یوه هندو وه مسلمانه شوله او د هرکلي انداز مې داسې و چې په واپستګ باندې خپېمانه شوله او هلک د ایسې نشې ووجه چینه یې راخلاصه له چې هلک د ایسې نشې ووجه چینه یې راخلاصه له زندانه شوله او سړیه څه په مینه څه پرېږده بس و خبره بلې څه شعره درته ووایم وایي چې څه اشنا او څه ناشنا غم راسره دی څه اشنا او څه ناشنا غم راسره دی ځان له نه یمه بلا غم راسره دی او زه به خپل څادر راټول کړم زه به لاړ شم خو کاپره یاره ستا غم راسره دی او داسې نه ده چې په خپل وجود مین یم لیوني د هر چا ډېر ښه یاست. د یو دوه شعره دې مو ته خپل ډله وي د ګټې په جامه کې مې تاوان راوړی د ګټې په جامه کې د ګټې په جامه کې مې تاوان راوړی